بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. راځو مایکروسافټ اکسل ته. اکسل کې ریویو ټیب ته او په ریویو ټیب کې کمنټس ګروپ ته. کمنټس څه ته ویلی شي او کمنټس کې کوم کمانډ موجود دي. کمنټ وایي تفسیرې ته، د خپل رای ورکولو ته. صحیح شوه. کمنټس ګروپ کې موږ سره نیو کمنټ دی، ډیلیټ کمنټ دی، پریویس، نیکسټ، شو هایډ کمنټ دی او شو آل کمنټس دي اینڈ شو انک دی. کمنټس څه دپاره استعمالي کول باید دا وپېژنو. کمنټس دې دپاره پکارېږي چې که فار ایگزامپل تاسو سره یو ټیبل وي یا د سره څه معلومات وي او تاسو غواړئ چې په هغه ټیبل کې نورو کسانو دپاره څه مشکلات رانشي او تاسو غواړئ چې په هغه کې څه کمنټ ورکړئ. راځم تاسو ته پریکټیکل اگزامپل در کوم. دغه ټیبل ما کریټ کو. نو که فار ایگزامپل یو کس غواړي چې دغه په اړه معلومات ترلاسه کړي، نو مثال ریویو ته زه راځم. نیو کمنټ زه ورته وایم چې this is an intelligent student. صحیح شوه. دلته راځم فار ایگزامپل دې باندې کلیک کوم. نیو کمنټ فار ایگزامپل زه ورته وایم چې this is a good مثال student. صحیح ده که نه. دلته راځم فار ایگزامپل شفت F2 زه ورته وایم چې he is very polite student. نو دغه شان چې څوک راځي دلته ورباندې ودرېږي نو دې ته به دا کمنټ ښکاري، دې ته به هم دا کمنټ ښکاري، دې ته به هم دا کمنټ ښکاري. صحیح شوه. که تاسو فار ایگزامپل دلته ودرېږئ، دلته ته راځي ایډیټ کمنټ، په دې خوا ته ودرېږئ نیو کمنټ. صحیح شوه. که زه غواړم چې په دې کې ایډیټینګ وکړم، ایډیټ کمنټ باندې به کلیک کوم. فار ایگزامپل very good. صحیح ده. او که تاسو وایئ چې رایټ کلیک فار ایگزامپل زه کوم، دې ځای نه هم زه کمنټ راوستلی شم. انسرټ کمنټ. صحیح شوه. ABC. تاسو وایئ چې یوزر ورته چینج کړئ، یوزر هم تاسو چینج کولی شئ. صحیح ده. تاسو ورته ولیکئ چې فار ایگزامپل احمد. او که دلته فار ایگزامپل راغلی، دلته مې کمنټ ورته ورکړ، ته ورته ولیکئ چې فار ایگزامپل فی. صحیح ده. this is total fee. او که دلته فار ایگزامپل ولیکئ ودرېږئ چې all double equal دلته ودرېږه فار ایگزامپل total fee. صحیح ده. شفت F2 فار ایگزامپل total advance او دلته ودرېږه شفت F2 total remaining. صحیح ده. remaining. صحیح ده که نه. همدغه شان زه ورته وایم چې ما پریویس ته بوځه، پریویس ته مې بوځي، نیکسټ ته مې بوځه، نیکسټ ته مې بوځي. دا غواړم ډیلیټ کړم، ډیلیټ باندې کلیک کړه. صحیح شوه. شو هایډ کله کار کوي چې کله ته کمنټ باندې ودرېږې، بس شو هایډ. صحیح شوه. ټول راته شو کړه، شو آل ټول به راته شو کړي. شو انک څه کار کوي؟ انک دپاره به تاسو راشئ یو ځل مور کمانډس ته او په دې کې کسټمایز ریبن ته، دې کې به تاسو آل کمانډ ورته والئ او په دې کې به تاسو آی سرچ وکئ، آی چې انک راشي. صحیح ده. چې انک کلر راغلی تاسو به راشئ دلته انک کلر ته، کسټمایز ریبن نه دی، سوري، کویک ایکس ټول بار دی، بس همدغه ځای دی. آل کمانډس ته به تاسو راشئ، آی باندې به کلیک کوئ چې تاسو ته انک راشي. انک کلر به تاسو ورته والئ، دا به اوکې کلیک کوئ. تاسو راشئ فار ایگزامپل ورته لیکم چې ټوټل. زه غواړم چې دا شو کړم یا هایډ کړم، شو یې کړم، هایډ کړم. غواړم ډیلیټ کړم، بس سلیکټ کړه ډیلیټ. یا هلته هوم ته راشه، سلیکټ، په دې کې سلیکټ آبجیکټ، ټولو ته انتخاب کړه، ډیلیټ، دا ورته انتخاب کړه، ډیلیټ. صحیح ده. اسکیپ پریس کړه، خپل حالت ته برته راشي. یو بله خبره یاد ساتئ، کله تاسو څخه څوک پوښتنه وکړي چې ماته په دې کمنټ کې پکچر راته راوله، تصویر راته راوله، نو تاسو کولی شئ. یا که تاسو غواړئ چې دغه یوزر ورته چینج کړئ، تاسو به فایل ته راشئ، آپشن ته به راشئ، دغه ځای ورته یوزر چینج کړئ. فار ایگزامپل احمد خان. صحیح ده. ته راشه شفت F2 نو دا د احمد خان څه شی دی؟ کمنټ دی. احمد خانز کمنټ. صحیح ده.
همدغه شان زه غواړم چې په دغه کمنټ کې تغییرات وکړم او غواړم چې دا کمنټ چې کوم دی دغه کې تصویر راولم، د کمنټ کې تصویر راولم، یاره دغه کمنټ کلر ورته چینج کړم. صحیح ده. زه به راشم ریویو ته ایډیټ باندې به زه کلیک کړم او په دغه بارډر باندې به کلیک کړم. بارډر باندې دې باندې به تاسو رایټ کلیک وکړئ. چې کله مو رایټ کلیک وکړئ تاسو به راشئ فارمټ کمنټ ته. چې کله تاسو فارمټ کمنټ ته راغلی دې کې تاسو هر قسم تغییرات کولی شئ، که هغه د فنټ والا وي، که هغه د فنټ سټایل والا وي، که سایز والا وي، که سټرکچر، که هر څه شی وي، که الاینمنټ وي، فار ایگزامپل پروټیکشن وي، دغه وي وغیره نورې خبرې چې کوم دي. خو زه به راشم کلرز ان لاینز ته. دې کې به زه راشم کلرز ته او په کلرز کې به زه راشم فیل افیکټ ته او په دې کې به زه پکچر ته راشم، سلیکټ پکچر ته به راشم. زه ته چې په دې کې ماته دغه تصویر راته راوله، بس دا مې اوکې کلیک کړ، دا مې اوکې کلیک کړ، دا به راته اوس په دې کې راشي. صحیح ده. همدغه شان بیا زه راځم ایډیټ کمنټ باندې کلیک کوم، دلته مې کلیک کړ، واټ کلیک مې ورباندې وکړو، فارمټ کمنټ باندې بیا کلیک کوم، بیا زه راځم فیل افیکټ ته او په دې کې زه پیټرن هم ورته راوستلی شم. صحیح شو چې زه پیټرن د انتخاب کوم، ټیکسچر هم ورته راوستلی شم. صحیح شوه. ادر ټیکسچر ته به دلته راشم، دې باندې به زه کلیک وکړم او که غواړې چې روټیټ یې کړي که نه روټیټ کړي بس اوکې. نو ټیکسچر دې لپاره راځي چې دغه پکچر چې کوم فول سایز وي هغه په دې باندې اپلای کیږي. اوس خو کمنټ ورکوټی دی او تصویر غټ دی، نو زه چې کله دا کمنټ غټ کړم نو دې کې به اوس هغه تصویر ښکاره شي. صحیح ده. خو تاسو ټیکسچر ورته مالی. صحیح ده که نه. تاسو ورته تصویر اخلئ، پکچر ورته اخلئ چې هغه پکچر په خپله منې دغه کمنټ ته ځان برابروي او خپل سایز ورته اډجسټ کوي. صحیح ده که نه. همدغه شان زه بیا راځم په همدې کمنټ باندې دلته رایټ کلیک کوم، نو دې کې موږ سره ایډیټ کمنټ، ډیلیټ کمنټ، شو هایډ کمنټ دا هم موږ سره په دې کې موجود دي او فارمټ سیل دا خو تاسو ویلی دی. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره په ریویو ټیب کې کمنټس ګروپ